بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته. زاید الله شد ورمر د GFX World خو یو ځل بیا ستاسو په خدمت کې حاضر یم په دې هیله چې ټول به روغ او جوړ یاست. GFX World ته ښه راغلاست درته وایم. ګرانو دوستانو، ستاسو څخه یو خواهش دی چې زموږ چینل لایک، شیر او سبسکرایب کړئ او بیل آیکن ضرور ووهئ چې زموږ نوې اپډیټډ ویډیوز نوټیفیکیشنز تر تاسو پورې ورسیږي. ګرانو دوستانو، زموږ د نن ټاپک دی د سلیکشن ټولز په باره کې. زموږ سره درې قسم سلیکشن ټولز دي. یو سلیکشن ټول دی، بل ډایرکټ سلیکشن ټول دی، دریم دی ګروپ سلیکشن ټول. د هر یو به په ډیټیل سره وایو. او بل ګرانو دوستانو، د Adobe Illustrator چې کوم شیپس یا کوم شی موږ ډرا کوو او بیا د ټول یوزیج درته ښایو، دا پریکټیکل نه دی. پریکټیکل هغه صورت په ډیزاینینګ کې، په هغه صورت کې پریکټیکل ورته ویل کیږي چې زه یو شی ډیزاین کم، د هغه بعد دا ټولز استفاده کم، د ټول یوزیج تاسو ته حالت درته وشم، په دا صورت کې دې ته پریکټیکل ویل کیږي. اما که چیرې زه یو شیپ ډرا کم او بیا د ټولز طریقې درته وشم چې دا د فلان ټولز دغه کار دی، په دې صورت کې دې ته پریکټیکل نه ویل کیږي. اما طریقه د استفاده کېدو یې هغه دی، خو پریکټیکل نه ورته ویل کیږي. نو بلا تاخیر راځو خپل ټاپک ته. زموږ ټاپک دی د سلیکشن ټول په باره کې. سلیکشن ټول 4 قسمه کار کوي تقریبا. یو دی د سلیکټینګ دپاره چې زموږ دپاره سلیکشن کولی سي، یعنی انتخاب کولی سي، یو شی موږ سلیکټولی سو. او بل د ریسایزینګ دپاره یې هم استفاده کوو چې سایز د یو ریکټنګل د یا د یو شیپ د کم او زیات کو. د ریسایزینګ دپاره هم استفاده کولی سو. بل د روټیشن دپاره هم کولی سو. زموږ دا کم شیپ چې ډرا کړی دی د هغه کولی سو روټیشن وکړو. بل موږ د کم ریکټنګل چې ډرا کړی دی هغه کولی سو راونډډ ریکټنګل ځینې جوړ کړو. یعنی تقریبا 4 کاره 5 کاره ځینې اخیستلی سو د سلیکشن ټول څخه. نو راځو، که څه هم پریکټیکل نه دی خو پریکټیکل یې دغه رنګه کوو. د پریکټیکل لپاره بیا انشاءالله په هفته کې یوه ویډیو جوړوو چې د کم ټولز موږ ویلي وي د هغه پریکټیکل کار وکړو پر هغه ویډیو کې. شیپ ډرا کوو، ریکټنګل ډرا کوو. راځو، سلیکشن ټول څه کار کوي؟ شارټکټ کې یې وی دی د سلیکشن دپاره دی. که زه وغواړم چې دا سلیکټ کړم نو سلیکشن ټول یا وی وایم شارټکټ کې دی، یا بیا هم دلته یې سلیکټوم. راځو دا شیپ مو انتخاب کړئ. د سلیکشن دپاره سو. او بل د ریسایزینګ دپاره هم استفاده کیږي، کولی سو دا ریسایز کو. که چیرې زه د ریسایزینګ په وخت کې شفت ونیسم، شفت بټن، په دې سره زه کولی سم چې د دواړو خواو سایز کم ور زیات کم. فلحال خو موږ ریکټنګل په ویډت کې زیات دی ځکه خاص نه معلومیږي. که چیرې زه بل شیپ ډرا کم، شفت ورسره ونیسم، نو دا بالکل سکویر راغلی، یعنی د چار اطراف څخه په یو سایز کې راغلی دی. اوس که چیرې زه دا ریسایز کړم، شفت بټن ورسره ونیسم، د دواړو د خوا په یو اندازه غټیږي. بل موږ کولی سو دغه شیپ چې موږ ډرا کړی دی دا راونډډ جوړ کړو. نو دا انکر پوینټس چې موږ وینو، د دې په طریقه موږ کولی سو دا زموږ ریکټنګل راونډډ ریکټنګل ځینې جوړ کړو. دارنګه یو شیپ ځینې جوړ سو. بل موږ کولی سو چې دا روټیشن یې هم وکړو. په دې سره موږ کولی سو روټیشن ور وکړو. که چیرې موږ وغواړو چې د دې روټیشن بالکل سیده راسي، یعنی په 40 سانتیګریډ باندې او یا هم په 40 ګریډ باندې راسي او یا هم 90 ګریډ باندې، نو په هغه صورت کې موږ کولی سو شفت بټن ونیسو، نو دا په 45 ګریډ باندې رالی، او دلته هم په 135 یعنی مستقیم زموږ شیپ
دا رنګه نه راته روټیټ کوي چې یوه خوا یې پورته وي بله خوا یې کښته بلکې مستقیم راځي بالکل سټریټ راځي د ګریډ مطابق بل موږ ویل چې د موومنټ دپاره هم استفاده کولی شو سلیکشن ټول راځو ډایرکټ سلیکشن ټول ته ډایرکټ سلیکشن ټول چې دی دا هم د سلیکټینګ دپاره دی موومنټ هم ورکولی شو اما فرق یې څه دی فرق یې دا دی چې په ډایرکټ سلیکشن ټول کې موږ کولی شو انفرادي طور چې موږ وغواړو هغه ځای سلیکټولی شو چې پر کوم ځای باندې انکر پوینټس وي هغه انفرادي طور موږ کولی شو سلیکټ کړو فرض کړئ زه غواړم چې دا شیپ دی فقط دا یوه خوا یې راونډډ وي باقي نور یې پر خپل حال وي په دا صورت کې ډایرکټ سلیکشن ټول وکړو فقط دا یو کلیک کوو دلته دا انکر پوینټ باندې اوس فقط دا یو راونډډ جوړیږي انفرادي طور موږ سلیکشن ور وکړئ او بل کولی شم چې دغه بیرته ریسایز هم کړم هرې خوا ته موومنټ هم ورکولی شم ریسایزینګ هم کولی شم اما انفرادي طور موږ فلحاله یو سلیکټ کړی دی که چیرې مکمل زه سلیکټ کړم بیا کولی شم ټول ته موومنټ ورکړم که اوس زه غواړم سایز یې کم ور زیات کړم نو نه شم کولی ځکه موږ ټول سلیکټ کړی دی په دې سره دی فقط موومنټ کوي راځو ګروپ سلیکشن ټول ګروپ سلیکشن ټول څه کار کوي که چیرې زه دا دوه شیپه سلیکټ کړم او وغواړم چې دې ته موومنټ ورکړم نو فقط دا یو موو کیږي ځکه چې زموږ سلیکشن په ټول باندې نه دی راغلی که چیرې زه په دغه ډایرکټ سلیکشن ټول باندې په ټول باندې سلیکشن راولم ټول سلیکټ کړم اوس زه کولی شم دواړو ته موومنټ ورکړم دواړو شیپس ته اما که چیرې زه فقط دا یوه خوا یې پوره سلیکټ کړم او دا بله خوا نیمۍ د دا بل شیپ ده نو نه شم کولی چې دواړو ته موومنټ ورکړم فقط دا کم ځای سلیکشن چې سوی دی فقط هماغه رالی دا کنټرول زیډ کوو بیا راځو سلیکشن یې ورکوو سوري ګروپ سلیکشن ټول ته راځو په دې سره که چیرې زه مازې پر شیپ پر یوه کونه یعنی پر یوه کونج هم سلیکشن راولم کولی شم از دواړه سلیکټ کړم دواړو ته موومنټ ورکولی شم دا و د ډایرکټ سلیکشن او د ګروپ سلیکشن ټول فرق اوس راځو یو کوچنی پریکټیکل کار کوو د دغه ټولز د ریکټنګل ډرا کوو که څه هم دا بعضې ټولز موږ نه دي ویلي کیدای شي یو څه بورینګ وي خو پریکټیکل کار چې ځینې کوو دا رنګه کار ځینې اخلو ایډ انکر پوینټ یو انکر پوینټس دلته ایډوو راځو ډایرکټ سلیکشن ټول ته فقط دا یو انکر زه سلیکټوم او دا به دروازې شکل دا په دا ترتیب یې جوړولی شو بل شی ته هم ډرا کوو ډایرکټ سلیکشن ټول اوکې کوو فقط دا یو انکر ما سلیکټ کړئ دا یو انکر پوینټ دا دواړه سلیکټ کوو د هغه څخه کاپي اخلو الټ مو نیولی دی دا شفت د مستقیم وړلو دپاره شفت بټن نیسو یو انکر پوینټ سلیکټ دی شفت مو نیولی دی دا انکر پوینټ هم سلیکټ وو
اوس که چیرې زه دا دواړو ته موومنټ ورکړم نو په دا صورت کې دواړه موو کېږي. کنټرول زد فقط دا یو سلیکټوو، یعنې د شفت په نیولو سره موږ کولی سو سلیکشن وکړو، یعنې مینوال سلیکشن چې موږ وغواړو هغه ځای سلیکټولی شو. اوس دا انکر پوینټ دې سره برابر وو. دا و د ډایرکټ سلیکشن ټول کار. په ډایرکټ سلیکشن ټول باندې موږ کولی سو داسې یو قسم شیپ دا ډرا کولی سو. کاپی لپاره الټ شفت مستقیم ډول لپاره، د ریپیټیشن لپاره کنټرول ډي. داسې قسم شیپ مو ډرا کړئ. د خدای دې وکړي د ډایرکټ سلیکشن ټولز باندې پوه سوي یاست. دا د ډایرکټ سلیکشن ټول کار. زموږ د نن ټاپک پای ته ورسېدی. الله تعالی دې وکړي ستاسو د نن د درس څخه یو شی زده کړی وي، یو شی مو ترلاسه کړی وي. ګرانو دوستانو زموږ چینل در سره لایک شیر او سبسکرایب کړئ او بیل آیکن ضرور ووهئ چې تر څو زموږ نوي اپډیټډ ویډیوز نوټیفیکیشن تر تاسو پورې ورسیږي. تر بلې ملاقاته پورې په الله تعالی سپارم. ښه وخت درته غواړم. والسلام.